سلامونه حافظ الله استوري شرانایم تاسو وایس اف امریکا دیوا ګوري په پاکستان کې پر 8 فروری چې کوم انتخابات سوی وو د هغو انتخاباتو د نتیجو پر ضد د ملک د نورو سیمو په څیر په بلوچستان کې هم د سیاسي ګوندونو لخوا څخه د آزادو کاندیدانو لخوا څخه احتجاجونه دوام لري نن پنځم ورځ هم د بلوچستان په بیلابیلو ښارونو کې پر لوی کچه احتجاجونه روان دي سړکونه بند دي دا وخت زه د بلوچستان ایالت په سر ښار کوټه کې د کمشنر د دفتر و مختم چیرې چې د څلورو پنځو جماعتونو شریکه احتجاجي پلت روان دی که په دې پلت کې موږ ګورو یو خواته په ګڼ شمیر کې نارینه سیاسي فعالان دي خو بل خواته دلته ښځینه هم په ګڼ شمیر کې په دې احتجاجونو کې له دوی سره شریکې دي دلته په نننی پلت کې د هزاره ډیموکراتیک ګوند ښځینه فعالې هم دغسې د نېشنل پارټۍ د ډاکټر عبدالمالک ګوند چې دی د هغوی ښځینه فعالې هم موجود دي لمر سره د نېشنل پارټۍ د بلوچستان د زنانو استازیتوب باندې کلسوم بلوچ سره سره ده ډیر مننه ډیوه ته د وخت راکول مو دا احتجاج په باره کې راته وایسته ستاسو غوښتنې څه دي نن زموږ د احتجاجي درنې پنځمه ورځ ده او په دې احتجاجي درنې کې څلور سیاسي جماعتان شامل دي پښتونخوا ملي عوامي پارټي نېشنل پارټي بلوچستان نېشنل پارټي او هزاره ډیموکراتیک پارټي زته ته دا وایم چې سیاترین انتخاباتو ده دا الیکشن په ورځ الیکشن پروسس چې دی فری اینډ فیئر اوسو دا الیکشن د پروسس بعد د ماښام ټایم چې دی زموږ فارم 45 زموږ تب پولینګ ایجنټانو راوړو د فارم 45 په تحت موږ چې دی خپل سیټان ګټلې وو لیکن د افسوس خبره دا ده چې د 9 فروری پر سار چې دی موږ ته دی فارم 49 راکو چې په هغه کې داسې نمائندگان سلیکټ شوي وو چې د هغو د دې علاقو سره تعلق هم نشته او د عوام یې نه پیژني چې دا څوک دي د کومه راغلي دي او ولې راغلي دي تاسو واسطه چې نتیجې بدلې سي نتیجې بدلې کړې دي زموږ پر مینډیټ چې دی شپخون دغه کوي مش د ووټ عزت غواړو دلته سیدی مش جمهوری نمائندگان په اسمبلی کې غواړو مش پلانټډ خلک نه غواړو ولی چې د بلوچستان حالات ډیر کشیده دي نن بلوچستان سیدی ډیر بدحال دی د بلوچستان عوام ډیر په غم او په غوسه کې دي کدا رنګ حالات ریاست دلته پیدا کوي خو زه تاته د غوایم چې د بلوچستان مظلوم او محکوم اقوام هغه سیدی هغه چوپ نکشي نه مش دغه پیغام ورکوي ادارو ته دغه پیغام ورکو چې خدا را مش اصل نتایج مشترک کی تاکه مش په اسمبلی کې چې د خپل د عوام مسائل الکوم مش د عوام چې د محروميان الکوم مش د بلوچستان چې د شورش زده ختی چې د مش د مسائل الکو ستاسو ز ډیر مننه وایم ستاسو ز ډیر شکر گزار یم ټانک یو تاسو د کلسوم بلوچ خبرې واوریدلې د بلوچستان په پښتني سیمو کې د پښتونخوا ملي عوامي ګوند ترڅنګ د پښتونخوا نېشنل عوامي ګوند لخوا څخه په کلاسيف لا کې په ژوب کې مسلم باغ کې او په نورو سیمو کې هلته لارې تړل شوی دي احتجاجونه روان دي هغه هم دغه تورونه پوري کوي چې د دوی د مشرتابه یا د دوی د ګوند د کاندیدانو نتیجې چې کوم دي هغه بدلی شوی دي هم دغه سی په کلا عبد الله کې د جمعیت علما اسلام لخوا څخه احتجاج روان دي د عوامي نېشنل ګوند لخوا څخه لورلای ډی جی خان چې کومه لار ده هغه تړل شوی دوم دغه سی د کوټې ژوب لوی لار د کوټې کراچۍ لوی لار دا ټولې بندې دي بل خوا د دغو سیاسي ګوندونو لخوا نن په ټول بلوچستان کې د کاربندیز یا شټډاون هرتال اعلان شوی د تاجرانو تنظیمونو هم د کاربندیز د اعلان حمایت کړی وو او د ترڅنګ د وکیلانو چې د بلوچستان د وکیلانو ته وکیلانو تنظیمونه دي هغوی هم د دغه کاربندیز حمایت اعلان کړی او نن د بلوچستان په بیلابیلو سیمو کې چې کوم عدالتونه دي په هغه کې وکیلان د احتجاج په توګه نه دی پیش شوی د سیاسي ګوندونو لخوا څخه چې پر الیکشن کمیشن باندې کوم تورونه لګیدلې دي هغه تورونه الیکشن کمیشن او پاکستان رد کړی دي او ویلې دي چې دوی په سختو حالاتو کې د خپل ځمواري تر سره کړی ده چې کوم تورونه لګول شوی دي وای د هغوی د سپیناوي لپاره قانوني او آئینی لارې سته دغه سیاسي ګوندونه او هم کوم خلک چې دا تورونه لګوي هغه د هغه آئینی او قانوني لار خپل کړی